عتبه چې ولیده چې هغه دشمن او سرسخت دشمن د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه چې د حالت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیده نو زړه یې پرې وخوږېده و چې دا خو د دا حالت د حالت د ترحم وړ دی نو خپل غلام ته د انګورو یوه غونچه ورکړه وایي دا وروړه محمد ته چې وی خوري ځکه ډېر په تیږو لګېدلې او په وینو رنګ رنګ دی وروړه دا چې دا یې وخوري نو چې کله یې هغه غونچه ورکړله نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه غونچه په ځمکه کېښوده نو هغه عداس غلام ته دعوت د دین شروع کړه هغه ورته شروع دا یې ونه کړل چې انګور ځکه دې وخت کې خو سړی داسې شیانو ته ضرورت لري چې یاره خوراک وکړم او لږ زره موړ شم او لږ مې دا زړه او خېټه هغه شي نه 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 خپل ځان په فکر کې ده د امت د هدایت په فکر کې و چې دا امت هلاکت نه نجات عمومي الله ورته ملایکې رالیږي ملایکې جبریل علیه السلام راشي ورته وایي چې الله در باندې سلام ویلې الله ستا خبرې او د قوم خبرې واورېدې ما سره د غرونو مقربه ملایکه را لېږلې ده د غرونو موکله ملایکه را لېږلې او ته امر وکه ته چې څه وایې هغه به هماغسې کوي که ته غواړې نو د دوو خواو نه به دا غرونه په دوی باندې راولي او په منځ کې به دا قوم ټول تباه کړي نو نبی صلی الله علیه وسلم انتقام وانخیسته بلکې څه یې ویلې ای الله زما دې قوم ته بخښنه وکړي دا خلک نه پوهېږي اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون يا الله هدايتو کی دوی تا او الله به دوی له شاگانو نه داسې کسان پیدا کی چې هغه به د دین حامیانی الله پیدا کړل په طائف کې خخل ځوان مردی خلق نو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم خپل ځان لپاره نه چانه انتقام نه دی اخیسته دا اخلاق باید مسلمان خپل کی قران باندې پیغمبر عمل کړي وای چې مسلمان صفت په سوره شورا کې څه دی اذا غضبوهم يغفرون کله چې غوسه شي نو بخنه کوي مسلمان په دې باندې چا تیرې وک غوسه شو نو بخنه کوي و اذا اصابهم البغي هم ينتصرون خو چې کله بیا وي تیرې وشي نو بدل اخلي فدلت مفسرین وای چې اقشی وو طریقه د پیغمبر خپل کوي چې په تا باندې چا تیرې وک نو بخنه وک او چې کلا په دین باندې تعرض کیږي به بغل نه کینی ګوره په دین باندې یو سړی تعرض وک الله تسپک سپور او بد الفاظ استعمالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سپک سپور وی نو بیا بغل نه کینی کله ایمان دې لاړ بیا دې ایمان سم درک نه ده پاتې چې ستا په مخ کې او ستا په حضور کې الله او د الله جل تزمتو رسول او د الله کتاب ته بدرد ویل کیږي او ته غلی ورته کینی دا بیا نشته دا بیا نه کیږي نو په دې اساس باندې دا اخلاق هم موږ خپل کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم کفارو ته خطونه لیږلي پادشاهان اسلام ته دعوت کړي هغو سره اسیران نیولی اسیران بندیان راغلل راوی وستل مسجد نبوی دا بندی خانم و مسجد نبوی دا درسگاه و مسجد نبوی دا ریاست و دا دار الخلافت و اغا مرکز دا خلافت و اسلامی خلافت با علتا که دا علتا با دیده دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی وزراء و دی سفراء و جلساتم که دل البته به مسلمانان په اړوند مشوره کې دي خو چې کله به کفار راوستل نستنی پورې به البته اوتړل ترڅو د اعمال د صحابه وګوري دا په اثر او کې یو مسلمان شي نورې څورته نه ویلې فقط البته به اوتړ چې د اعمال والو تکول نو نور کوم مستنتق نو چې لاغنه تحقیقات شروع کی دا نن زمانی مسلمانان په نامه باندې چي دي بس دوی چې راکینه خوارکی ته لینونه ور پخپو کې ور وتړه برق ورکا خوارکی دا نن چې دا داعیان د حقوق بشر دي دا چې وای چې منګه د حقوق بشر مدافعین یو او په افغانستان کې حقوق بشر تر خپل لاندې شوی دي من دوی ته دا خبره کو چې خ
تچی دی حقوق بشر حامی نو آیا تا دی حقوق بشر رعایت کرے آیا یو اسیر سرا دی حقوق بشر پا مادو کی داس مادت را وخی اشتد چی تدارا اونیسا او پا یخو بو کی پا جمی کی پا یخو وارو کی لوس بربنو دروا آیا داشت دی لیو اسیر سرا چی ترا اونیسا اغا و بو کی ودروا او بیا و بو کی یو زلی دی برق لین کز که شاعت ورکوا داشتا پکی داشتا چی پشپو او پورزو اسیر نار ساتا فا اغی زمانه که چی اغا کفار دی قریشیو اغویم چره بندیان او اسیران دسی نو ساتلی نو تا چنگا حامی دی حقوق بشر ای چی تا یو انسان پا دی ترتیب بانی تازی بے تا مسلمان راگیر که او سپیان و ریلہ که سپیان پی بانده لو بے کئی تا مسلمان لوس بربند که او یو دی دی بل پسر اچولی دی داستا ایمان دے داستا حقوق بشر دے داستا دعوه دا او مسلمان زانتا وی ای مسلمانان ویزا مسلمانی کافر که یو رقم ظلم کئی نو دا داخلی نام نهاد مسلمانان پنځه ویش رقم ظلمونه کوي په مسلمان باندې د اعدام حکم و اعدام دا وی اعدام کوي ختم کوي ارا هاذ القياس په دې کې منګر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا رخ پلکو لدی وجنه الله وی چې لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه يقينا دست آسول پارا پیغمبر کے فقط تنا منزی نہ دے ویلے چی تب منز دے پیغمبر پا طریقہ کے نا پیغمبر چی دا در اشکال نبوت دا تیر کڑے او دی نبوت پا وقت دا مبارک چکڑی او یای چی ترکڑی او پریخی پا دی طولو باندے با عمل کے دا با منی سمر چی دی وس رسیگی آغا بخپل که او پا دی با عملو که نو بیا با اللہ تا نجدی که گی تقرب الاللہ با بیا دل تا حاصله پا دی بانی تقرب نشی حاصله ولی چی ستا شیوا ستا کار ستا اخلاق ستا تحذیب ستا تمدن او ستا کلوڑ دی یهود او دی نسواراو پشانی او پا نامو بانی دی مسلمان زانت دی مسلمان وی والله والله دا سڑے مسلمان نشی جوڑی دے چی دے پا ٹولو افعالو او اقوالو کے او پا خپلو رزنی جوان کے دے کفارو تقلید کی او کفارو پسی روان دے منافقینو پسی روان دے او غربی تعذیب او تمدن تا بہترین تعذیب او تمدن وے اکثر ان مسلمانان منگوینو دوی دا خبر کئی وی دا تعذیب خپل کئی او چی لاڑی پا خپل وطن کی دی دیل پارا کارو کئی او دا خلکو تا بیان کئی تا دمر بی تحذیب شوی تا دمر بی ایمان شوی چستا لپارا پا اسلام کی تحذیب نشتا وی توپک کی دا رباب واخلا نچا پیل کا توپک کی دا رباب واخلا نچا پیل کا او ستا لپارا تر دی غورا هنر نشتا دا اقا خلق دی دو تا تر دی غورا هنر نشتا دوی تا اسلام دا فنتیک دا اسلام ارتا دی دار او دی بی بی دی بی دی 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 بشر دی زد دین خکاری در حال چه اسلام دا دیر خوگ دا دی صلح نداد او دا دی دی محبت دین دی تمن ویر خوبوی یو مسلمان باید ارهابی وی یو مسلمان نباید خلق کو ویری گی ولی زکا دا مسلمان ده چه قانون الهی با پزمکه که ادرهی کنه خورهی با داده اللہ دین دا با پا خلکو بانده نافذ کهی نو چه کل خلک پویشی چه دا نافذ اون که ده قرآن و سنت ته نو بیا با غلم داریگی بیا با زانیم داریگی بیا با انسان وجون کم داریگی بیا با قطاع و طریقم داریگی بیا چه تا هر یو گوری دا با داریگی وی که غلط کار میو که خو پا ما قانون تطبیقیگی نو دار با پکیوی نو دا دا باید یو مسلمان دقه سی مثال اولری هغه به څه مثالی هغه به څه مسلمانی چې خلکې ګوري او دی خلکې ګوري او ورپورې خندا کوي دا هم وی مسلمان دی